یوسو اسلامی اشار ما یاتونا د قران لید ما یاتونا د قران لید دامی په حق د مسلمان لید رب وای سرا کا جنت بدرکم کل ایمانی کل نعمت بدرکم یو بل سوال لی اے مسلمان او قهرمان ولسا اے مسلمان او قهرمان ولسا سره را غونشا د افغان ولسا هیله د خدای نه د امداد پکار ده نن تمنا د اتحاد پکار ده وپرچم قصه دو گجرستان شیر رفیق جان اسلام یار نن می بیا قلم پلاس کی کو چت پیش کا هما در تن و حکایت په کابل کې دا اوچا لاړو د منزا تر کی ونی وی واګي د قدرت د اسلام د دین د کاو نفرت او خیاران خلکی والا مخالف شو مانی کالا د ترکی او حکومت کی والیان کرو او طول روانو د شیطان پی اشارت او راوی وائی کم والی چی ده کنرو زیارت خانی و نامیو کپی کرت صاب او شروع کما او ټول بیان بدر تکوم د حقیقت او دا گجرو مشران والی طلب کو ورته پیش کتارنګ یو حکایت والی ویلی چی ترکه مسلمان دیا
او همیشه به د اسلام کوي خدمت. او انگریزان را لیگلی جاسوسان دی زیارت خان ویلی پا منوائی تو مد. پی دوکا دا گجرانو مشران شوا او دیوالی چورتاو کو شرارت. او داشی گل گجر مرگیر دا حکمت شو سر بیرخی کپلا سو کیو چت. سامولیان دا کشمیر خان کر را غنو شو او پخپل منس کی کولو مصلحت. او دا کشمیر پخ دا کشمیر پکور خلکیانو حمله وکلا. او سلور کسو دلتا بیا مند شادت. او دی هجرتو که دزلو پس داقت. او یو ملا دیر نو نمی نور باسان دی. او را تکڑه یه دی داس روایت. کشمیر خان و نورباس خان و سمرگری سار او دشی گل نی دش پیو که هجرت. او خواران راغل شدو را پا باج بڑکی تیرای و بایی پزان باند زخمت. جبل کی او تیرا و بای پسان باند زخمت. او چی دخده پنم دستر و مال تیر بیه رپیق جان کوی ده او چاسی پت. بیار تلال دبا جول ننور باسانا او دشی گل داری تیور ساوزدان. او چیشی گل تنور باسان لارو حلمان او دراغون کد گجرو مشران. اسلام تبلیغی قوم تشورو که
حديث أو القرآن قاوب يا صبا لقسلو يا جرق وشواو اتفاق شو سربارو قجران پاس کرو باندی را واسطو لرزان شنکوڑکی ور تسلس کر تسلیم شوا او دا غوار ای جون دکڑ بندی وار او هم تلستی موٹری شنکوڑکی او ونی ولی پس نور وار بیان حمله وکرزار او گجر ورغل غونډي تل چغان او د چغان په جنگ کې او سلم شهید شو دا شهید په نام شیر محمد خان شهیدا جنتو نه دی خدای درک او نعمتو نه خیمای هوری غلمان او دی کسی ته دی دزلوغ وگونه کی دا او نور بازو د مجاهدو کماندان او نور بازو د مجاهدو کماندان او یو راکټ سره د دریو ګولو رور نور بازان راړو دستي هغه زمان گجرانو دری مشینی تیر نراوری او همی ملکل پیزتی مرتدان او دا گجرون داستان پاٹ پر پاٹ مزکری لیکن کی گی پا قلم در پیغ جان
سر بدی پهال کم خبردار او ساگدا کی و مرچاد مجاہدو پاکی ناس مجاہدینو پخلار ترقی قوی داس تدبیر وک او برابر سلوی حکین تکل پشمار او دیکھیں گنو سر ڈیرس کر روان شو او ورغ لو دستا گی داغ تپ تلوار او دیر جاتے او کاس کرو داغ یار او یوسو کسا شیدان شد گجرو دی سرو ناکل قربان دا حق بلار یو شہید شگل کریم دا ساگی ڈاکی او سری ورک پنام دا کردی گار او دیم شہید گل زدین دیم مرزا شو سلور موزرین خان گل دا حنار سزوانان شیدا شوی پکی نور او همتیانو دا حضرت نبی ردار آشد تو تیان دی دا جنت دا باغی چوشی بادل دی مولا وری کپ بار بار اس بحال دا حکومت در تا بیان کما او سبکی گلک شانو کاؤ انتظار او گجران ورسرا مقابل اکھلا تول اسکری کلس آگی گتار بطار کٹول پا ماتی راغل او یو پنزاس کر جنگی شو گریب تار او مجاہدو تا حلا کامیابی ورکڑا شپکدانی تی قبدکڑی مشیندار ساگی کی پخل کیان ویرمات موزار دل تدوا سواس کر شل مردار
صاقيك مجاهد طول خلقان ورتم ولا بشر مصار او گوجرانو خدا رنگ اقدام نو پاتر پی داس مار کی خود گام چاپیر داس مارا او جگڑو کھڑا د گجرو والا کام شہیدان دل تسو قسم جاہید شو او پتنگا شروع پشما دی اسلامو او وصل خان کماندان د دغړډلین او د همنو د شهادت پکې جام خسته خان علی محمد عبدالحسن زار او شهیدان شو پاش مار کیو کلپام او چاچی سر دے دا حلا پنم بخلین او پاک اللہ دی ورطور کاندی نام سرسام
سلاگانی تقسیم پا مسلمان کلیه او بدل کی ور تور کدا انجام او چی کور تا سلاگانی تیر نیوڑی بیای دتا ویلی شاو زمان غلام مسلمان کو بدیزه کی بیلات کرده خپش رو خان کماندان رو را او داس مارن راوت نیک نام او چاچ کلی رو خان ستر دو کدن او رپیق جان پا ماشر نشی بدنام امین چغان غونډي کې ناس مجاهدینو او د الله او د حضرت په دین مینو خلک انداړو د چغان شو چا پیرا د دستي په مجاهدو کپیرا مجاهدو په دې هم شروع حمله کړه ګډوډې د خلکانو حوصله کړه په چغان کې سم دستي ګرم شو جنگ ډېر عسکر یې کړه د زړه په وینو رنګ د چغان خلکان راغلل په ماتې سټو پک مشیندار شلو تې پاتې په طاقت د کلي میشو در په در نو په طاقت د کلي میشو در په در او تیموردار شلو هویا کساس کرنو او یو مورچه وا د چغان د پاسه بلنو او ګجرانو پکې ناست وه رګوګله دې مورچه کې نورباز هم ناست و خیاره او ورسره وه یو ګون په مشینداره او ناسابی پا خلکانو که پیردو تو خلکانی که بغم پا جال که دیر نورباسان پیو که پیرد دغا گنده او خلک اخبو تینا را خلاس کرونا پا مندا او بیا خلکان شوری پنی مشبرا جمن دچاغان غنڈی تا ورغلو حلما
او دلتا گرم جلسو روش برادرا و دی زیت جگڑا و شتر سهرا و سباو دا تیاری ختم شهر مجاہدو خلکیان شگر مجاہدو خلکیان شو سر گڑ وڑا مجاہدو نشش شو حضرت جان اور پسی بد مزی واری بیان پدی وقت مجاہدو لاس پلاسا دا خلکیانو سر جان کل پخلاسا بیا گجرو پیرا کٹ کو استعمال دیر خلکیانی پدی بانی کا پیمال دی جنگ کی سپو جان دا غلیما او مجاہد تا دی زیک شو تسلیم او یو بلا حملہ بیا اکڑا حکومت ور سر او ریٹین کو ندا سہتا ام تو پناڑ زیدن پکی بیشمارا مجاہد و باندی واور برخوردارا مجاہد پکی سلو شو شہیدانا یو شہید شو پکی رورا نور باسانا دا شہید اپنا مارا سمامد نول او دو دویم شہید نام و جان مامد میرا مولدن کو پرمائش نیری بابا و اقبال حسین دے دا بتاس تمہارا خدا دا دکا مارکی دکانا بری و رسم کی مرادی جی مرزا بابا پرمائش بابا شاین ملا شیر خان سلورم خانو او دوی پا منا سری خید پا او دوی پا منا خیستر دی پا سبحانو او سبی سود پا دری کم سپتو او خدای ورکی جنتو ناو نیامتا گجر قام چکی ننی دادی وقت رب پتی در کبی بیدار دی بخت حمد کچی دی اسلام بنا او حمد کچی دی اسلام پخا دی خاک شی دروشانو در جن زنی ازاد شی او لاس کی ونسی تیری توری دننگا سندستی میدان تا او دانگی دا جنگا ترکے او لئین لال پار مان کے او سرسان شلیو داخل پاکستان کے او پرادو باندن مخلی دا کارملا او پٹ پخل کو جلوی او کمن اخبلا دزمارو غندی ورخی پٹین کنوا چه تازه کلیات کارو نادنی کنو آو حمد مبیلی کامی آبشی سنگر کی آو روستانو تبا کڑا ور پسر کی آو دادا ستان پا دیده ختم رقیب جا رفیق جان جان کو تواریخی دبو جرخون بیان کو پرمیش دو نری ماما او دی اقبال حسین داد دن وسیر مال خدا داد اقا مارکیت یون سم نمبر دکان قصه خانی شاتا پی خور خار باواز و فضل قیم و پرمیش در رفیق جان اسلام یار او بادر احمد اللہ غازی سید احمد خادم دین یا بیا می په ګوګل کې زړګی وران شو او لوټي لوټي سمنګان افغانستان شو او د باړې د
شا سلمو تاريخ تا ګوري او پګریوان کې مې دوست خو جوړ باران شي راوی وای خبی غم بی غمی با او چی په وګ می دراډو نه دا هلان شو او راډ ویلې تا او شاد منزل داړ د منسا اوس تر کې په کابل باندې سلطان تاریکی چونی وی وا تاریکی چونی وی د قدرت واګیا مبتلا په شش پنج کې هر انسان شو او کمی نسمی هلان قسم د بارا پدې کار ته خپواړه مسلمان شه راوی وای سمو د چشل تیرا د باډې د خلکو دغه سی ګمان شه خو یقیني په ترکی باندې راغې چې کا پر د سورد کوپر سورد کوپری نشان شه په دې وخت کې د باډې زلمی راغون شو واړه قوم می ته پاک پاک آن شه سمدستی دا همت توري تلاش کا د باډې د شاه زلمو لخر روان شه په باډې کې یو تانا د حکومت وا دیتا ورغل مولا پی میرا بانشا گاتانا باڑی لو واخشت دوارا مولا عبدالخان مولا عبدالخانان قماندان شا مولای عبدالخانان قماندان شا دا باڑی مجاہدنو پا دی جنگ کی دیال سواغست توپک دغا بیان شا شریف پلی جرگا کی زوڑا زوان شو آو ویلی منکا پسو کئی بانی ہم لکڑو آو دی ہم لکی سراسر زمن تاوان شو باڑی لی پا جرگا لان دی وگلتا او لنډ لام ترا غنخ قوم په خشان شو او د قاغانو تل کې لویا جرګه وکړه او دی ویلي چې د ملک مشر شیطان شو اتفاق دی وکړي او باډی لی شو او خید باری سر یو د خدای قرآن شو او هم دې وکړه برابر باندې د بارا هم دې وکړه په برابر باندې د بارا هر دای د بید لاس پریشان شه شهیدان شو د قسم جاهد دلتا په نصیب نعمتونو خپل جنان شو یو شهید د بار او یو شهید د باد زو قاضی محمد وو د دې بل او د دې بل د دې بل په نوم خبر غنی سبحان شاه په دې جنگ کې مردار شوی ډیر خلکیان وو اول پاگل ته پورا در په جان شاه جا جرګار او لیکلا حکومت نو او باډې نو تشي خبره حقیقت
سخله غواړو مونږ په سمه لار روان یو او پاډیلو د حکومت سره د بارنو د یو میاشتې سوله وکړه برخورداره پس دو میاشتې باډیلو شروع که جنګ ډېر خلکیانې کړه د زړه په وینو رنګ د ترقي حکومت واورې او د ترقي حکومت واورې خادمنه عسکري قوه باډیل تکړه دننه سمداستي په باډیل وکړلې ډسې راوي وایي چې دا کار وښه د ورځې ظلمو هم پې ډډ ظلمو هم پې ډسې وکړې د باډیل د خلکیانو ډلې کله ټیل ماټیل ډېر خلکیانې که مردار واورې بیان سو مردا سو عسکري مرسداران او شو شهید د باډیلو نه یو نفر سرې ورکه په نامه د پاک اکبر دا شهیدو په نامه میرا سمګل د جنت په باغې چوکې شو بلبل کیسه واوره کې د غوږ د سترګو تور د واړه اختر دویم ورځ شروع را او د باډیل زلمی تی تاو شریرو بنو او باډیلو شروع په دې باندې حمله کړه دا قوه د ترقي فیصله کړه شپږ شپېته کسه یې کړل تلل مردار نور خلکانو تختی د واورې گفتار د باډیل زلمی راغ او د باډیل زلمی راغلی و په زور کې او دوه ټینکونه د حکومت سیزل ور کې په دې جنګ کې د باډیل یو مجاهد د اسلام د دین لپاره شو شهید او دا شهید سالم احمد ګل صدبرو او زخمی شوی پکې زید نور اکبرو او ټول خلکیانې د بڼې نقل سپکه او جګړه جوړه شوه دې ځای کې برادره
په حوال دي خبره هم سر تر سره سنه پرې کې مردار د حکومت مرتدانې که په وینو کې لت پته بیا پې وکړه د کاپر عسکرو بریده شیر احمد چې د باډیل پکې شهیده سراسر به دې په حال کومه خبر او څلورمه ورځ د وحشي مازیګر عسکر راغله درې لارې عسکر راغله درې لارې ټینکونه لس او مجاهد ورته وکړو بندوبس او دا لارې او دا ټینکونه یې تباه کړو او دا عسکر یې د ترکې ټول سبا کړو یو ځل مې و د باډیل ونیسي غوږمه او بهادر او ننګیالی ومکې ځوږ او چې ټینکونو ته ورته غاړه په غاړه او د غلیم ټینکونه در ته واکړه واړه میدان کې ولاړ لکه د شیر او په دوش د څوکۍ د خوانه پیر الله عبدالواحد یې ونامه او قومندان او دا شهید شو اوس په نور اورې بیان شد دې جگ دې نه پس او په دې جنگ کې هم مردار شو خلکیان لس او دا جنگ شد کوټ کې پالاقه کې او درې زلمی شو شهیدان دغه مقاکې یو شهید محمد علی و برادر ما او نم د بلو محمد شاد زړه دې سره او دم یاد د دریم راز دینو او د دنم بپا کلا ته معلوم شهادت چې د هر چا پکې موندلې وا او هغه ځوان به وي جنت ته رسېدلی او دغه سوال کوم په درد کردګانو او چې په ټولو لحادونه کې ګلزار او په دې ځای کې د باډیر ختم شو بانو او په دې ځای د باډیر ختم شو بیان او نوټ کتاب کې کله په مینه او رفیق جان یہ وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی گی پرنو باندی مسلمانان وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی گی پرنو باندی مسلمانان دی وزیر مسی تاو دا دی وخت دی اسرا مکوا ستا پا وریر نو سحت سخت دی و اسرا مکوا
ये वजीर मसीता यतीमान चारिता सुनास्ती पकूर न बांधे मुसलमाना वजीर मसीता यतीमान चारिता सुनास्ती पकूर न बांधे सुनमाना वजीर मसीता अफगानिस्तान की दी सितम की दी पर न बांधे मुसलमाना जी यतीमान चाड़े पखा बल के विरुना करिए नष्ट दे रहम पखार मल के विरुना करिए ये वजीर मसीता पासा पशाद मजलूम पदी विरुनु बांधी मुसलमाना वजीर मसीता पासा पशाद मजलूम पदी विरुनु बांधी मुसलमान وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی دی پرنو باندی مسلمان اندی یا پاس پاسی گواخ لدنگ تورای کابل و گٹا یا پورو سیانو کمور براو کابل و گٹا وزیر مسیتا پختان خخکاری ہمیش پدی کارنو باندی مسلمانا وزیر مسیتا پختان خخکاری ہمیش پدی کارنو باندی مسلمان وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی دی پرنو باندی مسلمانا اندی یا پختو ناموس پختون غیرت دے ہمت اکڑتا یا جہاد پا دند پاک حضرت دے ہمت اکڑتا یا وزیر مسیدہ سربازی اکا پا میدان کی پسرن باندی مسلمانا وزیر مسیدہ سربازی اکا پا میدان کی پسرن باندی مسلمانا وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی دی پرنو باندی مسلمان اندی یا میدان تزم ہی ساری گاو درب دپارا یا پا مظلومان و زوری گاو درب دپارا یہ وزیر مسیتا آسکر درست پر پسراغ لپو زرنو باندی مسلمانا یہ وزیر مسیتا آسکر درست پر پسراغ لپو زرنو باندی مسلمانا وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی گی پرنو باندی مسلمانا اندی یاس کر درست نہ دیرا غلی لگ پی کروکا یا مسلمانانی دی وجلی لگ پی کروکا یہ وزیر مسیتا اکڑا حمل در رفیق جان پدی شیرنو باندی مسلمانا وزیر مسیتا اکڑا حمل در رفیق جان پدی شیرنو باندی مسلمانا وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی گی پرنو باندی مسلمان وزیر مسیتا افغانستان کی دی ستم کی گی پرنو باندی مسلمانا اندی قربان بدر نصری کما سما افغانستانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی قربان بدر نصری کما سما افغانستانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی رانجو دی داستا خورا زمان دستری گواورا رانجو دی داستا خورا زمان دستری گواورا
ستا خورا زما دستر گوا ستا هر کانی تا وای مچی تی لالو مر جانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی ستا هر کانی تا وای مچی تی لالو مر جانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی پتاکم نامو ننگ دشمن سرکم جنگ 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 توینی ہو بخار بادر کون چی پی ودانی وطن پا مگرانی وطن پا مگرانی دویني هو بخار بادر کوم چی پی وداني وطن پا مگراني وطن پا مگراني قربان بدر نصر اکنا سم افغانستاني وطن پا مگراني وطن پا مگراني تر سوچ وی روح ما کی زغن پرید متا کی تر سوچ وی روح ما کی زغن پرید متا کی چوی رحما کی زغن پرید متا کی تر سوچ وی رحما کی زغن پرید متا کی بلبل دی مست می د گل گلستانی وطن پ مگرانی وطن پ مگران بلبل دی مست می د گل گلستانی وطن پ مگرانی وطن پ مگران قربان بدر نصر ک ما زما افغانستانی وطن پ مگرانی ایز مجنونیم خبر پدی مضمونیم لیلا ایز مجنونیم خبر پدی مضمونیم لڑکڑے مینی کونی اخکارا پدرس جہانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی لڑکڑے مینی کونی اخکارا پدرس جہانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی قربان بدر نصری کمازم افغانستانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی بدی برباد کم ستاتن بطری حزاد کم دشمن بدی برباد کم ستاتن بطری حزاد کم دشمن بدی برباد کم ستاتن بطری حزاد کم دشمن بدی برباد کم ستاتن بطری حزاد قسم دے چی ست قسم دے چی دو سرو مالا ماتا قدر دانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی قسم دے چی دو سرو مالا ماتا قدر دانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی قربان بدر نصری کمازم افغانستانی وطن پا ماگرانی وطن پا ماگرانی هر یو پرچم ټکوما کپاراتی پری کوما هر یو پرچم ټکوما پپاراتی پری کوما هر یو پرچم ټکوما کپاراتی پری کوما هر یو پرچم ټکوما کپاراتی پری کوما یو سورزید